Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home of Biology. Class 9 Biology da bari ko topic te che factors affecting rate of transpiration. Da topic che le gud de ho sa. Factors mung wayu awamil. Affecting da se kam awamil li che aga asar pre basi rate of transpiration. Che kala da butuna da pano bazira transpiration ki gi aya da se kam awamil li che aga د بوټو نشي کوم او بچ دي اغه لپاس اټماسفیر ته دغه ترانسپیریشن کیږي نه داسې کوم عوامل دي چې دغه سر دا ترانسپیریشن سی وا کیږي یا کمیږي نو داسې کوم عوامل دي نو څه کوي نو بای کی شپږ خبرې داسې دي چې اغه اهم دي د دې شپږو خبرو نه پدې کې څه خبرې داسې دي چې اغه سر ترانسپیریشن سی وا کیږي او څه خبرې داسې دي چې دغه سر د ترانسپیریشن د پروسس چې د سلو کیږي نو پاګه اول نه په سر دی لایټ لایټ مونږ وایو رڼا نو لایټ چې د سورس اف انرژي دا د سن چې کله د نور رڼا چې دا ډیره زیاته تیز وي نو مطلب دا د سن لایټ په ذریعه چې د فوټوسنتیسس چې دی نه هغه کیږي لایټ ډیر زیات چې دی نه هغه جذب کوي نو چې کله لایټ ډیر زیات جذب کوي نو د هغې سره سټومیټا اوپنی نو چې کله سټومیټا اوپنی نو د هغې سره ترانسپیریشن ریټ چې دی نه هغه سیوا کیږي نو مطلب دا دی چې کله لایټ ډیری مطلب لایټ سیوا تیزی نو ترانسپیریشن به سیوا کیږي او چې کله ټرانس لایټ چې دی هغه زموږ سره کمی رڼا کمی نو ترانسپیریشن پروسس چې دی نه هغه به سلو کیږي دویمې خبره ټمپریچر مطلب وایي په سراؤنډنګ ګرمي سیوا ده چې کله زموږ سره ګرمي سیوا ده نو کوم ویپرس چې په پاڼو باندې لپاسه پرته وي نو هغه زر زر ترانسپایر کیږي لپاسه هوا ته چې څومره د ګرمۍ سره دا ترانسپایر کیږي ایواپوریشن چې دی نو هغه به کیږي نو د هغې سره سره سیچ نو شي نو زموږ سره چې کوم بوټی دي نو د پاڼو په زیرې باندې هغه اوبه چې دي زر زر ایواپوریټ کیږي نو نور ډراپلیټس چې دی ځان دې پاڼو ته رارسوي نو کله چې ټمپریچر سی وایي ترانسپیریشن به سی وایي چې کله ټمپریچر کمی نو ترانسپیریشن چې دی هغه زموږ سره کمی درېمه خبره زموږ سره هیومیډیټي ده هیومیډیټي موږ دې ته وایو په هوا کې نمی چې کله په هوا کې نمی سیوا ده واټر ډراپلیټس چې دي په سسپینډډ شکل کې ځوړن داسې پراته دي نو زموږ سره ترانسپیریشن پروسس چې دی نه هغه به سلو کیږي ځکه چې ضرورت نشته او چې کله هیومیډیټي نشته ډراپلیټس په هوا کې بالکل نشته نمی نشته او د بوټي سره اوبه موجود دي نو دې دا چل کوي چې دې ترانسپیریشن چې دی په هغه وخت کې کوي خو دا ترانسپیریشن په کم کې د پسټومیټا کې په دې لیپس کې چې دی دا موجود دي بل زموږ سره سایل مویسچر سایل مویسچر موږ ته وایو چې په ځمکه کې نمی نشته مطلب دا د اوبو ډراپلیټس نشته نو ترانسپیریشن په بوټي نه کوي خو چې کله سایل مویسچر چې دی مطلب په سایل کې مویسچر شته نو روټ هیرز دغه واړه واړه ډراپلیټس چې جذب کوي دې سره اوبه سیوا کیږي او د سایل مواشر سیوا کیدو سره د پاڼو نه ترانسپیریشن چې دی نه هغه بیا سیوا کیږي بل زموږ سره دی وینډ هوا موینګ ایر اسکار وینډ موینګ ایر دا زموږ سره موینګ ایر ده چې کله زموږ سره هوایی په زیات سپیډ باندې چلیږي نو زموږ سره چې کومه پاڼه ده په دې چې لپاسه قطرې دا د هوا سره چې دی دا ځغلي نو چې کله هوا ډېر زیات تیز وي دا قطرې لپاسه ځغلي نو نور ډراپلیټس پر راځي نو مطلب څه شو چې کله وینډ شته هوا شته ترانسپیریشن زموږ سره کیږي خو چې کله وینډ نشته نو ترانسپیریشن چې دی بیا زموږ سره نه کیږي مطلب دا دی چې سلو وي او دا ډراپلیټس چې دی دا په خپل ځای باندې چې دی پراته وي بل زموږ سره دی نمبر اینڈ ډسټریبیوشن آف سټومیټا چې کله په یو پاڼه ده باغې سټومیټا سیوا ده د هغې ډسټریبیوشن زیات شوی دی مطلب دا دی اوس زموږ سره د غرونو کمې پاڼې چې دي د هغې مثال داسې دی لکه ستن نو په هغې باندې سټومیټا چې دي ډېره زیاته کمی نو چې کله سټومیټا کمی نو دومره به ترانسپیریشن کم کیږي خو چې کله پاڼه زموږ سره براډ وي پلنې نو بای کی سٹومیٹا سی وای نو داخل سر ٹرانسپیریشن پروسیس چھ دے نا غبا سی وا کی د دې لیکل مې زکه ونه دا ټاپک چې بالکل جنرال دی آسان دی بالکل بسنه شته صرف دا ټاپکونه یې ساده چې لایټ ټمپریچر هیومیډیټي سایل وینډ نمبر اف ډیسټریبیوشن نمبر اینڈ ډیسټریبیوشن اف سٹومیٹا نو د دې سره دا هغه عوامل چې دا سر ٹرانسپیریشن کمیږي یا چې دې زموږ سره سی وا کیږي نو دا وو فیکٹرز افیکٹنگ دیٹ اف ٹرانسپیریشن زو مې کوم ته تاسو خو شی وی کبه دې کې مې به شی مطلب کوم کې ضرور وای نور موضوع سره ضرور شیئر کریں میرا وہ شو دا بل لیکچر سر آتے ہیں کہ وہ ڈرائی منانا